Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Then हम को level of biological organization. Level of biological organization मतलब से मंगो ये body of living organism are made of different parts which are organized in a good manner. زمونږ سره د living organism body چې دا د different part نه د مختلف حصو نه جوړه ده، مختلف سیزون نه جوړه ده، هغه په یو good manner باندې چې سړي هغه organize شوی دي. First of all په level of biological organization منګو یو څنګه organize شوی دي. اتم راوځي شي هغه نه مالیکول جوړ شي، مالیکول چې دی هغه ارګانیلیز جوړي، د ارګانیلیز نه سیل جوړيږي، د سیل نه ټیشو جوړيږي، د ټیشو نه بیا زموږ سره ارګان جوړيږي، او د ارګان نه زموږ سره سیستم، د سیستم نه ارګانیزم. دا اوس موږ 1 by 1 چې دی یو سټډي کوو. ټیک شو. اولنې زموږ سره اټم دی. اټم موږ وایو د سمالست پارټیکل اف الیمنٹ از کالډ اټم. اټم چې دی دا د سمالست پارټیکل اف الیمنٹ دی، د الیمنٹ سمالست پارټیکل نه د اټم چې دی د سب پارټیکل له یو شی او د اټم جوړ کړي الکترون، پروټون، نیوټرون. په الکترون باندې نیگیټیو چارج یې، په پروټون پوزټیو چارج یې، او نیوټرون چې دا نیوټرلی. ٹھیک شو. دا اټمز چې دی دا کمباین وي، اټم کمباین ټو فارم مالیکول، د الیمنٹ اټم کمباین ټو فارم الیمنٹ. اټم زموږ سره راوځي شي او موږ له الیمنٹ راکې. بیا دغه الیمنٹ کې بیا موږ بایو الیمنٹ دي. بایو الیمنٹ موږ هغه ته وایو چې پریزنت ان د باډي اف لیوینګ ارګانیزم، هغه ته موږ څنګه وایو بایو الیمنٹ. بایو الیمنٹ زموږ سره مینلی 16 ان نمبر دي. 16 الیمنټس داسې دي چې هغه په د لیوینګ ارګانیزم په باډي کې مونږ کېږي. په هغه کې 6 چې دی هغه موست امپورټنت دي، او 90% پروټوپلازم اف د سیل چې دی هغه کمپوزډ اف د 6 موست امپورټنت الیمنټس. دا 6 موست امپورټنت الیمنټ چې دي نو دا 99% زمونږ د سیل پروټوپلازم چې دی هغه جوړي. په هغه کې اولنې چې دی هغه کاربن دی، هایدروجن، اکسیجن، نایټروجن، فاسفورس او بل کیلشیم. دا زمونږ سره سری دا موست امپورټنت 6 موست امپورټنت الیمنٹ دي. زمونږ سره 10 چې دی هغه ریئر دي، مطلب 1% اف پروټوپلازم د سیل چې دی د سیل 1% پروټوپلازم جوړي. نو هغه کې زمونږ سره سره پوټاشیم، سلفر، کلورایډ، سوډیم، میګنیشیم، آیرن، کاپر، منګنیز، ٹھیک شو، او زنک، آیوډین. دا زموږ سره څه دي دا 1% صرف پروټوپلازم زموږ د سیل جوړي. موږ ته پته ده چې د لیوینګ ارګانیزم باډي چې ده هغه د سیلز نه جوړه ده، او په سیل کې چې دی نو 99% چې دی دغه 6 دغه دي 6 الیمنٹ دي، او 1% چې پکې دي نو هغه دا 10 الیمنټس چې دي نو دا موجود دي. دا دې پسې موږ سره بل لیول چې دی نو هغه راځي مالیکول. مالیکول چې دی دا بایو الیمنٹ کمباین ټو فارم بایو مالیکول. مالیکول موږ وایو الیمنٹ کمباین ټو فارم مالیکول، خو چې دا بایو الیمنٹ راوځي شي نو موږ له بایو مالیکول لاکې. مالیکول چې دی دا بیا زموږ سره په دوه قسم دي په باډي کې، د لیوینګ ارګانیزم په باډي کې 2 ټایپ اف مالیکول دي. څه چې دی هغه مایکرو دي، او څه چې دی هغه میکرو دي. مایکرو چې دی which have low molecular weight. مایکرو موږ هغه ته وایو چې دغه مالیکولر ویټ چې دی نو هغه کمی، هغه د 10,000 ډالټن چې دی نو هغه لیس دین 10,000 ډالټن نو هغه ته موږ څنګه وایو مایکرو مالیکول. او هغه میکرو مالیکول هغه ته وایو چې هو هاي مالیکولر ویټ، چې د هغه مالیکولر ویټ چې دی د 10,000 ډالټن نه د هغه مالیکولر ویټ چې دی نو هغه صحیح سیوای، هغه ته موږ څنګه وایو میکرو مالیکول. د مایکرو مالیکول زموږ سره اگزامپل چې دی هغه امینو اسید دی، ګلوکوز دی، او واټر امینو اسید، ګلوکوز چې دی نو زموږ سره په مایکرو مالیکولز کې راځي. میکرو مالیکول زموږ سره سټارچ دی، ګلایکوجن او پروتین. سټارچ، ګلایکوجن دا دواړه چې دی کاربوهایډریټس دي، پروتین چې دی دا پروتین دی. د دې نه نیکسټ زموږ سره بیا لیول چې کوم راځي لیول نو هغه دی کمپاوند. combination chemical combination of 2 or more than 2 different atom in a pex ratio. کله چې د 2 یا د 2 نه سیوا اټم راوځي شي په یو پیکس ریشو باندې نو موږ لسره کې کمپاوند نه کوي. په کمپاوند کې موږ سره بیا دوه قسمه کمپاوندز په لیوینګ ارګانیزم کې موجود دي، هغه ارګانیک دي او دویم چې دی فرست چې دی هغه ارګانیک، دویم چې دی هغه ان ارګانیک. ارګانیک چې دی نو هغه کمپاوند which contain carbon and hydrogen. کم کمپاوند چې کاربن او هایدروجن پکې دغه هغه ته موږ څنګه وایو ارګانیک. د دې ایکسپشنل کیسز هم دي، مطلب ټول کاربن او هایدروجن والا کمپاوندز چې دی نو هغه ارګانیک نه دي. بل د هغې زموږ سره اگزامپل چې دی کاربوهایډریټس چې دی نو دا ارګانیک کمپاوند دی. په ان ارګانیک کې زموږ سره راځي کمپاوند ان ویچ کاربن از ناٹ ډایرکټلی بانډډ ټو هایدروجن. په کم
دوی داسې اگزامپل داسې ډیفینیشن ورکړی دی چې ان ارګینیک موږ هغې ته وایو چې په هغې کې کاربن ډایرکټلی هایدروجن ته بانډ نه وي، مطلب د کاربن او هایدروجن په منځ کې ډایرکټ بانډ نه وي، نو هغې ته موږ ان ارګینیک وایو. خو دا ایکسپشنل کیسز په دې کې هم دي. ټیک شو. نو زموږ سره د ان ارګینیک زموږ سره دلته کې مثال چې دی نو هغه څه دی؟ واټر چې دی نو دا زموږ سره ان ارګینیک کمپاوند دی.